اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نن نه کلاس زمنګ د مایکروسافت آفیس ورډ پروګرامز حواله سره دي. سمه کې کلاس زمنګ کړیو او مایکروسافت آفیس ورډ پروګرام کې پرون چې موږ کلاس اغست دغه حواله سره واپسی کې راځو کلاس دوباره ریپیټ کوو تاسو ته. تاسو برا شیخ خپل مایکروسافت آفیس ورډ پروګرام بدل سره کولاو کی. مایکروسافت آفیس ورډ پروګرامز کولاو شو تاسو برا شی بده کې فرست کمانډ من سره کوم دی د نیو اوپن نه بعد زو سیو ته راځو چې سیو کمانډ من سره کار کوي. تاسو ما پرون ویلو سیو یو ډاکومنټ په یو نیم سره سیو کوي. مثال کې تور پر کزل ته کې نیم ورکم چې دا لیکل دان تر سکول په نوم سره سیو کوم. سکول اینڈ کالج په نیم سره ما دان سره سکړه سیو مې کړل دان سره. خدینه بعد کومنګ راشو او مونږ او غواړو چې مثلا دا کم لیکل ما ځان سره سیو کړل دغه ځکه کولاوم دا غیره لپاره زه نیو ډاکومنټ ځان سره کریټ کولای شم. سبق لو بلینک ډاکومنټ په سره سکو دا سی کریټ وکړو. چې کله مونږ هغه پاڼه واپس کولاوو نو دا غیره لپاره برازو چې کم سیو شوی فایل دی سیو شوی ډاکومنټ دی نو غیره لپاره راځو اوپن ته. اوپن کې به خپل ډاکومنټ وګورو چې په کم نیم سره تاسو سیو کړو هغه نیم په کې تاسو باقاعده سرچ کولی شي. کور هغه ډیټ ستاسو څه شوله کولاو شوله. خو اوس خو مونږ سره چې کم کمانډ مونږ یوز کړل نیو دپاره کنټرول ایم چې کم دی د نیو پیج دپاره شارټ کټ دی د بلینک ډاکومنټ کریئټ کولو دپاره شارټ کټ دی. کنټرول پلس او سره اوپن کیږي هغه ډاکومنټ چې تاسو ځان سره کم سیو کړی دی هغه ځان سره کولاولو دپاره استعمالیږي کنټرول او. او بیا کله تاسو په دې بدی ډاکومنټ کې چې کم تاسو ته مخامخ کم کولاو دی سیو شوی ډاکومنټ ډیټا چې کم فایل دی موږ سره په دې کې تاسو نیو ډیټا دان تر کریئټ کوئ سم مختلف قسمه ډیټا دان تر بدی کې کریئټ کوئ لیکي دان سره هغه رائټ چې کم رائټ شوی ډیټا چې کم تاسو په دې کې دان سره واچوي او کنټرول اس بٹن پرس کې د لیکل ځان سره سکه سیو کوي. نو را سیو کمانډ شارټ کټ سره کنټرول اس پرون ما په دې باندې ذکر کړو. ها کلاس مې بیا غوښتل نو سره پریپریشن کلاس اخلم کسه مسئله ما ته وای خیر لږ زر لګی ما کسه مسئله ما ته ویل شي. ها صحیح شو. به دې نه بعد کمنګ چر ترا شو نیکسٹ اپشن من سره سو سیو ایز او د سیو او د سیو ایز په درمیان کې فرق څه دی. سیو یو ډاکومنټ په یو نیم سره سیو کوي او سیو ایز هغه ډاکومنټ په یو ټیم سره په ډیرو زیاتو نمونو سره سیو کول شي. مثال راځو په دې کې سیو ایز کمانډ حواله سره و ځان سره سیو کوم د په بل نوم سره کالج ډیټا په نوم سره میدان سره سیو تاسو ګورئ کالج ډیټا په نوم سره سیو شو. اوس کو چرته منګه د خپل ډاکومنټس خپل پروګرام بندم کو واپسی کې راشو نو ګوره دا په دور مون سره پروت دی. کنټرول او بٹن پرس کاوه ګوره کالج ډیټا باندې هم شته او سکول اینڈ کالج باندې هم شته. کله مون په دې سره کولاو هم به دغه کولاویږي او کو په دې بل سره کولاو کنټرول این اخلا یار خاص تاسو له کوی دپاره او بیر اعظم سکول اینڈ کالج ته هم به من سره دغه وي. تاسو ګورئ ایزی میتھڈ لې او په دې اندې شارټ کټ شارټ کټ یادوي تاسو. ها د دې لپاره چې کوم شارټ کټ ته فل بٹن د پرس کوي ا بار بٹن بر خپل کیبورډ نه پرس کې ا بار. ها کورا ځان سره دا خبره کنسپټ نوٹ کړئ سیو یو ډاکومنټ په یو نیم سره سیو کړئ او سیو ایز هغه ډاکومنټ په یو ټیم سره په ډیر زیاتو نمونو سره سیو کولی شي. او بالکل یو ډاکومنټ کې چینجز کوي او بل کې چینجز نه کوي دا سوال کوي بالکل کولی شي. ټیک شو یو ډاکومنټ کې چینجز نه کول غواړي په بل کې چینجز کول غواړي تاسو کولی شئ باقاعده کولی شئ. او بالکل صحیح شو. هنیکس په دې کې موږ راځو پرنټ کمانډ ته. پرنټ آؤٹ موږ سره پرنټډ کوي. مثلا کله موږ د دې نه یو هارډ کاپی وباسو هغه ډیټا چې موږ کله پرنټ پرنټر په ماشین په ذریعه سره استل غواړو دا غي ذریعہ چې کوم د موږ سره پرنټ تا نو اول خو موږ سره د پرنټر دلته کې نیم راشي. ها چې کوم پرنټر تاسو سره انسټال وي پدې کې پیج رینج کې آل راځي. آل مطلب ټول که مثلا زه وته يم په ټولو کې دینه او باسه ما سره 30 پاڼې وباسه 30 پاڼې وباسه ما سره چې کله 30 پاڼې خته کې هغه سوال تاسو ښه پدې کې به کنټرول انټر ځان سره د سوم دا ما سره څه شو دا ما سره نیکس پیج شو کدا ما سره هر پاڼه شو پدې کې مالی کلو کړو زه مثال والا ما سره دوه پیپر شو او زه راځم پدې کې پرنټ آوټ پرنټر دا پر کنټرول پی شارټ کټ دی. ها اوس پدې کې آل کې چې کله زرا شمه زه ورته ویم چې یار دې نه ماته یو 40 پاڼې پکار دی نمبر اف کاپیز د کاپیانو تعداد ما سره 40 پکار دی نو ځان سره نوٹ کړئ چې کلم دا په آل کې ودا په چکم دی 80 پاڼې وباسو به وباسي 80 80 شاباش 80 پاڼې به سره وباسي او کوم موږ ورکو چې کرن پیج نو بیا بس کوي. آ بالکل چې کم پیج کې موږ ولاړو دا ولاړیو د هغه سره بیکاری هغه به وباسي چې کم تا ورکړي دي. ها 40 به وباسي بیا کنه شاباش
اوس پیجز کې من سره سوال لې زه ورته یم چې ایک پیج نو باسو باسا 40 دو پیج نو باسو باسا 40 یار 40 ته مو باسه 1 کیو باس 2 کیو باس مثلا 100 کیو باس صحیح شو هغه پیج نه مطالعه وباسي ها پرې فوېږي اوس مثلا داسم کې اخ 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 تاسو یاد دی ټیک شو زه اوس کولیټ ترازو کولیټ ترتیب او به ترتیب چې کوم دی اسینډینګ ډیسینډینګ دا هم یاد دی ها ها په دې باندې من کلاس اغستو دې باندې خو پوه شي وي دا خو ډاکومنټ دی کنه مختلف یاد دی دا ها په دې کې آل فر پیجز ان رینج چې کوم دی په دې پوهیږي ها ها آل خو من سره دادی مخامخ کاری دلته نه پیږي ها په دې کې من سره 8 پیج دی بل ایون پیج دی 8 پیج او ایون پیج تاسو ته جوب ته تاپ ویلی شي 8 1 3 5 6 سوري 1 3 5 6 نه ګوره ها 7 9 11 etc او به چې کوم دی ایون ایون کې من سره سره دی ها شاباش 2 4 6 8 10 12 دا سه پانه راځي دا زیاتر زیات مونږ دی بوک دی کتاب د پاره استعمال وکړه لکه تاسو لیدلی کنا یو سیټ معنی 1 ایبل سیټ معنی 2 ایبل سیټ معنی 3 ایبل سیټ معنی 4 ٹھیک شو او نن سبا ټو پلیس پرنټر ریلیشن هغه دی ضرورت زیات راځي نه ښه او بعضو قاص ضرورت راشي تاسو استعمال اول شي ښه ٹھیک شو او به دنه بعد چې کله د پرنټر پراپرټیز تاسو په دې باندې کلاس غوښتل شي صحیح ده په دې کلاس شي نو بده کې بس سیمپل ځان سره اوکے بٹن پرېس کې چې کله اوکے بٹن پرېس کې دا بس تا پرنټ اوټ سٹارټ شي شارټ کټ سو کنټرول پی کنټرول پی چې ورکه دا پرنټ اوټ شارټ کټ ته ښه تا پرنٹڈ بکیگی ہوئے گی کنا ہوئے گی صحیح دا دیزا پورے بس دے شاید اکارم بکی دنو گورے گا سمسلہ رتی ماتا بے ہوئے صحیح